زاد من دوري سره تعلق ساتما او زماده غاړه تلم 400 فوت کتا زنه دي ریسکیو والا ډیره ګټه شکریا ده کومه چې دوی په دې لند تنگ وخت کې موږ ټیم راکو او زمونږه غاړه راوخې جو برا او بیا دې کلی کشرانو مشرانو چې زمونږ سره کوم مرسته وکړه او مالی کوم مين راکړه نو د دې زره سره ډو شکریا ده کولای نه شم د دې ایوز دې الله پاک دونه ورکی چې زما سره کوم مهنت وکړو او د ریسکیو د کارګرګۍ نه 100% مطمئنه یم ما وته ټلیفون کړی دی او بس زما سره په رابطه کې و چې موږ ته نورا روانو او په عین مقره ورسېدو او کومه سخته او کومه دغه چې وایي زموږ سره خپله ټوله هر څه وکړل زموږ سره.